مونږ نن په فخر سره دا وایي چې دلته کو دا روډونه دي کو سکولونه دي ایون جنازګاه ده او ټرانسفارمر او بجلی خو تاسو ته الحمدلله ښه پته ده خدمت مونږ کړی دی او ان شاء الله په دقه خدمت باندې بیا روتی چې ان شاء الله کوم خدمت شوی دی نو ستاسو سره او د الله تعالی سره دا وعده ده چې دا خدمت په ان شاء الله ولعزیز د دینه نورم سیوا کوو کمو به نه خور د بټو یو زل بیا براولم دا زل خپل کلی تباچا براولم دا زل خپل کلی تباچا براولم خور د بټو یو زل بیا براولم دا زل خپل کلی تباچا براولم دا زل خپل کلی تباچا براولم چاتا وڑو ما با پلارو کی گلنا باچا سر تڑلی من غریبو امیدنا باچا لور کو با د پو زو پھر حجاب ایکس ویلج ناظم قالدرا آوازو لگا عوامو تا خپل کلیوالو تا یو پیغام عمر کول غواړم چې روان بلدیات الیکشن دی او دا الیکشن تقریبا په آخري مرحلو کې دی لکه چې په 31 تاریخ به الیکشن ورځي زما کلیوالو عزیزانو تاسو ته خو په خپه ده چې دا سیاست ما د 2001 نه انټر شوی ما او الحمدلله په مشرب دورو نو هغه په هغه وخت کې زه ایز اے ممبر منتخب کړی وم د عوامو نو الحمدلله د 2001 نه روان یم او دا نن 2022 دی په دې کې زه ویلج ناظم هم پاتې شوی ما او ناظمې کې تاسو ټولو کلیوالو ته دا پته ده چې الحمدلله الحمدلله ما د دې قوم خدمت په نرخه کړی دی کو هغه د لارو د کوسوی کو د بجلی کو د سکولونی مطلب دا دی چې هر قسمه حالاتو کې کو د تاڼې راغلی کو عدالت کې راغلی نادره کې راغلی ایون دا کو په پاسپورټ کې چا مسله راغلی نو الحمدلله په خپل سر تللی یم او په ټلیفونم مې کار کړی دی چې په کوم کې د تلو گنجائش شو هغې ته تلی ما چې په کوم کې ټلیفون کار کېدو نو هغه ما په ټلیفون کړی دی او الحمدلله په دې کې کو ټول کلی نه نو دا نیم په دې خبره گوا دی نو ستاسو په خدمت کې زه بیا د عرض کوم چې الیکشن دی مونږ خپل د دې قلدرې خلک ولاړی نو تاسو ښه سوچ سمجھ سره ووټ استعمال کې او داسې یو کس ته ووټ ورکړئ چې هغه تاسو په اعتمادی او تاسو ته دا پته چې د خدمت کولو والا دی مونږ چا غیبت نه کوو ځکه چې ټول عزیزان ولاړ دي ټول خپل خلک ولاړ دي مشران هم ولاړ دي کشران هم پکې ولاړ دي امزولی پکې هم ولاړ دي مونږ ټول د دې یو کلی خلک خو بیا پکې دا وګورئ چې بعضې سړی به کیلو بوج وړی شي بعضې سړی به دړې وړی شي بعضې سړی به من وړی شي نو دغه سوچ باندې ووټ ورکړئ او جذباتو نه به کار نه لې مونږ الحمدلله د پاکستان د پیپلز پارټي پلیټ فارم نه ولاړی او الحمدلله مونږ نن په فخر سره دا سوچ سمجھ سره دا ووټ استعمال کې او مونږ بیسیک یو مډل کلاس سره تعلق ساتو نو تاسو دا ووټ به انشاءالله بې ځای هم نه ځي او انشاءالله تعالی کو حکومت سره کوي نو انشاءالله تعالی خپل به ورسره یو ځای کوو چې د 1,00,000 روپو 500,000 روپو د 1,00,000 روپو وس کې بیا به ورسره کوو انشاءالله تعالی ستاسو خدمت به کوو او ان شاء الله دا تسلی ساتے چستا سو جوړتا پر ٹیسٹ نہ رسو.